مونږه ټیسټ شروع کړو فار یونیفارم کنورجنس سیریز اف فنکشن. نو مونږه یو ټیسټ د سیکوینس اف فنکشن لپاره کړل او یو ویراس ټیسټ ایم ټیسټ د سیریز اف فنکشن لپاره. اوس دا یو ایبل ټیسټ دی او یو ډایرکټلیټ ټیسټ دی. نو ایبل ټیسټ سټیټمنټ داسې دی: if bn of x be positive monotonic decreasing function of n for each fixed value of x in the interval ab closed, and bn of x is bounded for all values of n, and if the series un of x is uniformly convergent on ab closed interval, then the whole series summation bn of x or un of x is also uniformly convergent on ab. کومنګ سره چېرته په دې فارم کې یو سیریز وي او موږ لیټ سپوز دا د سیریز اف فنکشن پراډکټ ورته هم ویلی شو. نو په دې کې دا یو پارټ چې دی بی ان، نو بی ان به زموږ سره پازیټیو مانوټانیک ډیکریزینګ فنکشن وي د ان. ټیک شو، په دې کلوزډ انټرول باندې او دا به باونډډ هم وي. نو که چېرته دا یو ان زموږ سره یونیفارملی کنورجنټ و، نو د دې دواړو دا پراډکټ به هم بیا یونیفارملی کنورجنټ وي. دغه شانتې د ډایرکټلیټ ټیسټ سټیټمنټ دی، دی هم دغه خبره کوي، خو دی به کوي چې دا به مانوټانیک وي، بی ان اف ایکس به مانوټانیک وي، ایدر ډیکریزینګ اور انکریزینګ. د ډیکریزینګ او د یا انکریزینګ کیدای شي یا ډیکریزینګ کیدای شي. په دې ایبل ټیسټ کې دا ډیکریزینګ کیدای شي او په دې کې یا ډیکریزینګ یا انکریزینګ. او بی ان اف ایکس چې دی دا باونډډ وي. نو که زموږ سره چېرته دا سیریز یو ان ایکس چې دی دا یونیفارملی کنورجنټ شو یا اوسیلیټس فاینایټلی شو په دې کلوزډ انټرول باندې، نو موږ بیا دې ټول سیریز ته وایو چې دا یونیفارملی کنورجنټ دی په دې کلوز انټرول باندې. نو ډایرکټلی ټیسټ چې دی دا په مانوټانیک باندې د دې نه لږ ډفرنټ دی، او یا به د سیریز یو ان اف ایکس چې دی دا به ایدر یونیفارملی کنورجنټ وي یا به اوسیلیټس فاینایټلی به په دې کلوز انټرول باندې. مطلب دا دی چې دې څه ویلیوز به راکوي چې هغه به یو ویلیو ته نه کنورج کېږي، خو کله به یو ویلیو وي کله به بله ویلیو وي. نو که چېرته داسې کنډیشن نغلو، نو بای ډایرکټلی ټیسټ دا ټول سیریز چې دی دا به کنورجنټ وي، یونیفارملی کنورجنټ وي. ٹھیک شو. اوس یو ایگزامپل په دې باندې کوو او یو په ډایرکټلیټ باندې کوو. دا په 406 پیج باندې ایگزامپل دی او 6 والا ما نمبر ورکړل دی، د بک په دې پیج باندې 406 دی. The series summation minus 1 to the power n divided by n into x to the power n absolute is uniformly convergent in minus 1 to 1 close interval. په دې انټرول باندې به دا یونیفارملی کنورجنټ وي. نو دا موږ بای ایبلز ټیسټ پروو کوو. لیټ موږ د ایکس پاور ان ته ووایو چې دا بی ان دی. لیټ سپوز موږ دې ته ووایو چې دا بی ان دی. لیټ بی ان از ایکولز ټو ایکس ټو دی پاور ان آن minus 1 to 1. نو دا x to the power n فنکشن چې دا په minus 1 او په 1 باندې باونډډ دی که نه، باونډډ هم دی او مانوټانیک ډیکریزینګ هم دی. ټیک شو. ناو un is equals to minus 1 to the power n divided by n
یو ان زموږ سره د دې برابر دی یا سمیشن یو ان ورته موږ ووایو نو دا زموږ سره برابر دی د یو ان. نو ګوره دا سیریز چې دی که نه دا زموږ سره په دې -1 او په 1 په دې کلوز انټرول باندې یونیفارملی کنورجنټ دی. ځکه که مونږ دا ان د دې لیمټ واخلو چې n ټینس ټو انفینیټي نو دا مونږ له 0 راکوي که نه یو فاینایټ ویلیو راکوي په دې کلوز انټرول باندې که نه نو هغه 0 خو دلته لای کېږي که نه. نو مطلب دا شو چې یو ان is uniformly convergent on -1 to 1. نو UN uniformly convergent دی او BN چې دی دا bounded دی او decreasing دی. نو دې دواړو دا پراډکټ چې دی summation UN BN is also uniformly convergent on AB closed interval. اوس په د ډیریچلټ باندې یو اگزامپل کو. Prove that example 2 prove that summation fn of x is equals to summation -1 to the power n x square plus n divided by n square. X square plus n divided by n square. نو دا پروو کوي چې دا سیریز چې دا یونیفارملی کنورجنټ دی on every bounded interval. په هر یو باونډډ انټرول باندې دا یونیفارملی کنورجنټ دی خو ابسولوټلی کنورجنټ نه دی for any value of x. is uniformly convergent on any bounded interval. But not absolutely convergent for every value of x. د x د هر ویلیو د لپاره دا absolutely convergent نه دی for any value of x. ښه نو دا مثال کو مونږ سره سیکوینس په دې سیریز اف فنکشن په دې فارم کې دی لیټ په دې کې مونږه داسې چل کوو چې بی ان به ووایو د ایکس سکویر پلس ان ته ډیوایډ بای ان سکویر. لیټ بی ان از ایکولس ټو ایکس سکویر پلس ان ډیوایډ بای ان سکویر. نو په ډایرکټ کې مونږ څه چې دا بی ان چې دی دا به یونیفارملی 0 ته ټینس کیږي او بی ان چې دی دا به مانوټانیک فنکشن وي either decreasing یا increasing by. نو که موږ دې ته وګورو for any bounded interval دا بی ان چې دی دا decreasing دی ځکه چې موږ دلته n له ویلیو ورکو نو که ون ول ورکو 1 سکویر 2 سکویر نو ورو کمیږي دلته که نه او ایکس فکس کو نو دا مانوټانیکلی ډیکریزینګ دی. سو bn is monotonically decreasing. ٹھیک شو او که مونږ لیمټ واخلو n tends to infinity bn نو دلته به هم لیمټ
n tends to infinity n plus x square divided by n square او کله n پکې کامن والو 1 plus x square by n divided by n square نو دې سره کراس شو نو بیا موږ که دلته انفینیټي پوټ کړو نو دا موږ له 0 راکوي نو زموږ سره دا بي ان چې دی دا یو باونډډ فنکشن دی د n او لیمیټ ټینس کېږي 0 ته نو اوس که زموږ سره دا یو ان که یونیفارملی کنورجنټ راغی نو موږ به وایو چې بای ایبل ټیسټ دا ټول سیریز چې دی دا زموږ سره یونیفارملی کنورجنټ شو نو now let un is equals to minus 1 to the power n minus 1 to the power n ته موږ ووایو چې دا un دی نو اوس تاسو un ته وګورئ un چې دی دا موږ له یا minus 1 ویلیو راکوي یا plus 1 ویلیو راکوي نو this implies that un oscillates finitely so ګوره که چېرته دا اوسیلیټ فاینایټلی نه کېدی نو بای ایبل ټیسټ مونږه دا ویلی شو چې دا هول سیریز فنکشن چې دی دا کنورجنټ یونیفارملی کنورجنټ دی په اني باونډ انټرول باندې خو چې کله دا اوسیلیټ فاینایټلی راغی نو بیا مونږه بای ډایرکشنل ټیسټ دا خبره کولی شو چې دا ټول سیریز چې دی زموږ سره دا یونیفارملی کنورجنټ ان اني باونډډ انټرول so summation un bn is uniformly convergent by dirichlets test ٹھیک شو نو by dirichlets test موږ سره series of the functions چې دي دا uniformly convergent شو on any bounded interval ها که اوس موږ د دې د ابسلوټ واخلو نو ابسلوټ ته تاسو وګورئ ابسلوټ موږ له څه راکوي -1 to the power n ابسلوټ چې موږ اخلو نو دا نیګیټیو به پازیټیو ته چینج شي نو موږ د دې په ځای باندې جسټ 1 لیکلی شو نو دا زموږ سره for absolute convergence absolute value of -1 to the power n x square plus n divided by n square absolute is equals to n square plus x divided by n square ها نو وګورئ اوس دلته که په دې کې موږ لیټ سپوز د n سکویر دی که موږ لیټ سپوز دا 1 اوور n چې دی دې ته موږ ووایو چې دا د بي د هغه ام یې سپوز کو که نه موږ سره به په ویرسټرس ټیسټ کې څه چې کله به ام کنورجنټ شو موږ بیا څه وي موږ به ام ان واغست او که ام ان چېرته کنورج شو نو بیا به زموږ سره دا ټول سیریز چې و هغه به کنورجنټ شو نو دلته تاسو وګورئ ام ان زه په دې کې اخلم چې لیټ mn is equals to summation 1 by n 1 by n به واخلم ٹھیک شو 1 by n ځکه اخیستی شم که نه چې دا خو زموږ سره دوه فنکشن کیدی شي که نه یو که mn جوړ شي یو ته زه un ووایم نو un به زموږ سره په دې فارم کې شي n سکویر plus x divided by n او mn چې دی هغه به په دې فارم کې 1 over n نو 1 over n چې دی دا خو په any bounded interval باندې any bounded interval ښه مونږ
موږ سره داسې انټرول نشته چې پای کې موږ له پوینټ راکړلی چې د -1 نه د 1 پورې یا د 1 نه د 2 پورې. نو any bounded interval باندې 1 over n چې دی دا ډایورجنټ دی. هارمونیک سیریز او هارمونیک سیریز چې هغه ډایورجنټ دي. نو سو the series of function is not absolutely convergent but uniformly convergent. Absolutely convergent نه دی او uniformly convergent دی. Diverge 1 over n summation 1 over n is diverge. Hence the given series is not absolutely convergent for any value of x. که x لمنګه هر څه ویلیو ورکو خو دا absolutely convergent نه دی. دا absolutely convergent نه دی او uniformly convergent دی. ٹھیک شو. خا د دې نه بعد بیا different properties of uniformly convergent sequence and series دي. لکه uniformly convergent with continuity, uniformly convergent with differentiability, uniformly convergent with integrability. نو هغه بیا ډسکس کوو.